السلام علیکم ګران کتونکو زموږ تاسو قربا لیوتی او مشرق سپورت سپیشل پروگرام کې تاسو سره غلی امید دي چې تاسو باندې پاکستان او افغانستان وارم اپ میچ د ممپن د غشي څنګه پاکستان 262 کړل او بابر اعظم پکې یو کلاس سنچری کړی دا افغانستان بیٹنگ روان دی په دې باندې ټولو په میچ په خبرې کوو اورال په کرکټ په خبرې کوو د افغانستان په کرکټ په خبرې کوو موږ سره زمونږ په سټوډیو کې فرست کلاس کرکټر منصف افریدی ناسې منصف بھائی بخیر علی وعلیکم السلام ولی بھائی تاسو خیر خیر دی ټیک ټاک خیر دی موږ سره بل زمونږ یو ملمه دی چې دا غي د هیڅ تعارف محتاج نه دی سکول نه کرکټ شروع کړو او هغه سکول نانک پورا سکول کم چې د پاکستان بیا ټاپ فائنل یو ګټل ټول پاکستان کې او افغانستان او پاکستان له ډیر پلیئرز ور کړی نانک پوری سکول هغه هغه شخصیت چې دی هغه په خپل باندې یو استاد دی په ایجوکیشن کې پی ایچ ڈی کړی دا د علاوه چې د پی سی بی پینل امپایر دی او جو سکول سومره کرکټ پکې دا هغه د اپریشن منیجر بو پاغه باندې به پاغه سکولونو باندې به کار کو د سکولونو کم فیسیلیټی دی پاغه باندې آیا ټورنمنٹ کم سو وخت ارګنایز کو د دې نه علاوه د ایچ سی د هایر ایجوکیشن کمیشن چې کم د کرکټ ټیم او د هغه منیجر پاتې شوی دی د پېښور بورډ منیجر پاتې ډاکټر سویل سویل سے پخیرال خیراله تاسو څنګه ټیک ټاک تاسو ښه مننه تاسو موزه وايي پاکستان افغانستان میچ روان دی نو سو محسوسوي چې پاکستان لبا نن شکست ورکی ګناه فایټ په علی بھائی ما خو ته ما مخکې یو انالیسس کړی هغې په مطابق باندې تاسو وګورئ هغوی خپل یو ډېر ښه پلین سره راغلي دي نه لکه ته ما نن دا میچ یو هاف وکتو نو هغې کې لکه نبی هغه پکې درې یو درې وکټې واخیستې او ډېر ښه ټایټ بالنګ یې وکړلو دې سره سره بیا رشید چې ته وګورئ لکه خپل لاین هغوی نه دی خوځولې ښه دې سره بیا د هغوی په فاست بولرانو کې د حامد چې کم دی کینی هغه پوره دومره لکه مخکې د شارټ پچ موټ پچ نه کولې تا ته مې هغوی کې ټوکېټ والا ګیم دی دا که نه نو ډېر د کلاس هغې وکړو بالنګ یې وکړلو او زما په خیال چې نن ما د پاکستان ټیم کې کم غټ کمې وکتو کنه خپل ګیم چانه کولو لکه هغوی بس اوس ماته پته لګي چې هغه سایکولوجیکل څه هغه چې نه پکې اوښو زره خوا دې خوا ځکه چې ما په سټارټ کې ډېر لکه درې کیچونو دوی لکه انیشلي په چار پنځه اور کې دوی د درې کیچونو غورځېدو او په هر زمان کې ها نو کده په هغه ټایم باندې اوس لکه د 32 پکې به امام وکړو ګډه او شه دا خو دوی لکه 200 اکسونه به کې ویلي سر کړی دوی خو زیات به کولی نه شول د افغانستان په والي سره دا وېم ډېر زبردست دوی لکه چې کوم د پرفورمنس اوس خینو اغینې د پته لګي چې اردا په دې رو ټیمون لم ټف ټایم ورکی بل خبره زلی به کې زیو بل کوم ک پاکستان تیم یې ګډي په یو شی به ته ګډي اوس مته انیشلی اوس پتري شي چې اوس مطلب سکور روان دي اوس هغه روان دي د غوی سره مینس کې میډل اورډر کې د گیم چلول ولې وکس نشته لکه غوی هغه والو ولا خدي ټوله ټول پکې دا والو ولي چې سو ته پکې اغني شي چې کوم ګور لکه شهزاد وګوره خانند حضرت الله چې ما کم گیم وکړو یو ګوره شي نفري دیر په یور کې پینځه چوکې پینځه چوکې لکه پینځه چوکې او ګمر کولو لګي او هغه دنه کده چې دا وه بریاز دی او دا غدې کنه پکې نو په یو شي بده یوال خوري کده دوی هر یو دوه درې وکټ په سٹارټ کې پریوتې کنه اوس دوی څنګه روان دي نو میډل اورډر کې به دوی سره زمو پرنګ لکه اوس نن کم د پارټنرشپ تو ګوره د بابر او د غوله چې کوم دا شوی بالا غول که خو مطلب یو اننګ زی بیلډ من بس اننګ مطلب بچی کو کنه دی کنه نو دا د الارمینګ د روټین د پر مطلب روان چې کوم میچونه دي کنه ټول کم چې ټیمونه دي پکې دا یو کټ تھریټ شو غوډه پر چرته خو بالکل ګراوند کو تر کو په سکرین باندې بتا زمنګ نمبر ګوره او موږ ته کال کولې شه ډاکټر سویل سیبرا سره ناسته منصف افریدی ناسته په ورلد کپ متعلق تپوس کولې شه نور هم صدا سه پښتنه یو غو کولې شه او ډاکټر سویل سیب له ورځم چې په خپل باندې الله پاک ولړي مختلف ګڼ دغه ورکړي دي شاعر هم دي امپایر هم دي یو خو ارګنایزر هم دي په پېښور له افغانستان له دغه شهزاد موږ ګورو نو تاسو نه نه پوری سټوډنټ دي ډاکټر صاحب ست په دې څو ګورې چې افغانستان پاکستان میچ روان دی بیا تاسو دا سټرګل نه نه پوری سکول باندې لکشان ته خبرې وکړو سنه به سٹارټ اخلي تاسو دا څه چې د کرکټ بنیادی نرسري چې نه سکول کرکټ ته اور سکول کرکٹ نہ صرف پپے خبر کی ډیر زیات ټیلنٹ لري او دا ټیلنٹ چونکہ تاسو ته پته لګی چې افغانان بچی ټول دیزه کې لوی شي ویډیو دیزه کې پیدا شي ویډیو دلته غټ شي ویډی نو زمون په سکولونو کې دا باړه بچو افغانانو مو زمونږه پاکستانیانو
ندی دوارو تیمونو لا پلیران ورکړی دی اومه پاکستان ل ورکړی دی ننک پوری سکول ورکړی دی په خبر نور سکول نو ورکړی لکه تاسو ګوره فضل اکبر زم چلین دا نمبر 2 سکول کې دغه رنګ یاسر امید دی اف جی سکول نتلو دغه رنګ تاسو ارشد ګوره ارشد نمبر 2 سکول کې ننک پوری خو زما په خیال چزې شمارم نو 15 دیرش فرست کلاس کلاریان د شہزاد او د جاوید چدا بڑا اس کرنٹ دا افغانستان پلیئران دی د دین علاوہ تاسو کو ورے صاحب زادہ فرحان شو یا دا نو دا خو مہران ابراہیم شو تاج شو تاجو شو تاج ولی شو عزیز اللہ شو نو دسے ډیر لوی لسٹ چې هغه سکول کرکٹ دوی ګروم کړی دی دی کلاریانی ور کړی پلیئران پاکستان ته هم ور کړی افغانستان ته هم ور کړی نو میچ چې تر سو پورې تعلق ته نو ز مم میچ وختي کته ده نو د افغانستان په ټیم کې چې کوم باډي لانګویج دی کنه هغه دومره مثبت دی چې زه نه محسوسوم چې د دوی دا کوم باډي لانګویج دی نو دا او دا خبره زه دا نه کوم چې دا صرف د پاکستان خلاف زه دا ګڼم چې د هر ټیم خلاف هغه کده انټرنیشنل سټانډرډ آسٹریلیا دا کو ساؤت افریقہ دا افغانستان بوله ټف ټایم ورکي دا غي باډي لانګویج دا سړي دی اغي څنګه چې منصب به خبر وکړه یو خدای چې افغانستان کې د هر کلاړي کاغه اوپنر دی او کاغه بالر دی دغه متبادل شاته ناشته دا د ټول نه موږ سره نشته او موږ په دوربین کې چرته متبادل نه ګورو چې د دې کلاړي متبادل با موږ سره سو کی نو دا ډیر لوی خبره ده ک تاسو ته زوې ما چې په موجوده وخت کې د یو د افغانستان د یو لوبغاړي شاته 15 کسان ناشته یعنی مطلب کدا تاسو ګورئ کنه نو دو دو نیم زر سلاټ دا غیس تیار دی نو د دې دا غی د برکت هغه چری نه غی باډی لانګویج ته دونه کمپیټیټ هو دا باډی لانګویج چې هغه ټف ټایم ورکي هغه به هر ټیم له ټف ټایم ورکي دا یوازې د پاکستان خبره نه ده که هر ټیم راځي هغه دا سو وجه کی دی شي آیا دې دا دونه غم زپلې دی د ملک دا درد دی وسره یا موږ د پاکستانیان چې د ملک قدر را سره نشته چې بس راشه مړه به داسي موږ نه بغیر اړو سوچنه ورلد کپ کې چې څنګه د ورلد کپ اوازه شروع شو نو په ګورننګ بورډ کې جګړه شروع شوې دغه سلیکشن کمیټي چې د سلیکټر چې دی هغه کله یو بار کوي یورو اراده نه کوي په 23 کې کلاړي نو ډاکټر صاحب دا وږي خو نه دی ګوره د افغانستان یاد به کړ پاکستان د پاکستان سره خو ډیر ستونزې دي د پاکستان خو کزتا استوی مله خو پوره یو غم جبلا چې څنګه نور اداري دي لکه په ملک چې څنګه نور اداري دي او هغه گروت دی هغه یو خاص ماحول کې دي او د یو خاص سرکمستانسز لاندې دي د غرنګ کې کرکټ هم دی کرکټ ایکسپشنل هنر دی کنه کرکټ د ملک نه بهر یو اداره هنر دی کنه د ملک یو اداره نه پاره کې چې څنګه سیستم روان دي په نور ادارو کې د سپ کرکټ کې روان دي او بیا کتا سو ګوره نو موږ د پاکستان کرکټ چې کوم سټراکچر وو یعنی ایگزیسټینګ دی پلیران ورکړي پلیران تعالی اسوسییشنز درکړي تاسو ګوره چې د ثوابه اسوسییشن تعالی یاسر شاه او جنید خان درکړي نو که دغه تر ثوابه اسوسییشن نه د ثوابه کرکټ ګراوند نه وي نو دا کلاړیان تعالی چرته نه درکړي کولچا نو یو خبردار چې مسله پکې وسره مسله دا نه لای چې دا پتوس نه لګي چې د اسوسییشن کرکټ په قائمی یو کبني برقرار وي یو کبني نو په دې هیجانی کیفیت کې اچا ته اس پته نه لګي لکه چې هر چا د کرکټ مشرانو دم لار نه کرکټ د کرکټ بورډ خلکو ته دا پته نه لګي چې سبب څه کی نو چې د دې پته نه لګي نو بیا تاسو سره کتاب نشته چې تاسو سره کتاب نه او تر هغه نه سبق نه وي نو بیا وته سکه بیا وته سره ترڅو ته په خپل باندې یو ریسرچر یې په ایجوکیشن باندې په کرکټ باندې بیا د امپایرینګ فیلډ دی تاسو نو ډاکټر صاحب دا د دې مسلو نو موږ څنګه وځو لکه موږ ګورو موږ خو ګورو چې عزیز الله چې دی یو غریب کورنۍ نه ماشوم راوچت شو هغه د پاکستان کې ځان له یو نوم پیدا کړ تاج ولی یو غریب الکو هغه راوچت شو د پی ایس ایل د زلمی د ممبر شو بغیر د سوجواتونو بغیر د سمج نه هغه زلمی را بار کړ دا ولې داسې کیږي لکه آیا زموږ د خلکو په دې سوچ نه کوي چې موږ د پلیئر ان اوټ کوو ځای کوو لګیا یو نو په دې باندې تاسو اوم سره نظر ساتي علي دا ستې چې کرکټ کارپوریټ سېکټر شو کرکټ کمرشل شو هغه کې دا چا ته پته نه لګي چې
لکه تاسو خیال لچ دا د پېښور زلمې ټیم دنه پدې کې د پېښور علي کښتا ته پکې ګوري اغه دا نه ګوري چې دې کې د پېښور کرکټ ګروم کول غواړي د دې ټیلنٹ چې دې نه ګروم کول غواړي یا دې به پرفارم کوي یا بنه کوي خوده به ایکسپیرینس اخلي دې به مخ کیږي نه دا شي نشته الته یو کمرشل کارپوریټ سیستم دې پیسې ګټلې چې څوک څومره ډېرې پیسې ګټي او پچې ګټي ار ریسپیکټو چې دا د خورې بچی دی او د دې خورې بچی دی او کنه دی خو بس هغه خپل پیسو سره کار دی او دلته د دې ته څوک نه ګوري چې یعنی ته دې نه مند اندازو لګاو کنه چې په خور په ټیم کې دغه یو تاج ولیو هغه بغیر د میچ نه بهر کړی شو کنه نو نور پکې سپاتې شو ها بیا دی یو بل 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 یو اهم خبره بل وره دی نور ټولو ټیمونو چې سونه دی فرانچایز دوی ټیلنٹ هانټ پروګرام په خپل ریجنونو کې وکړو زمونږ ټیلنٹ هانټ چې دی د پېښور ریجن په دوبه کې وکړو نو ته ماته دوه چې زما کلاړي د پېښور ریجن به دا پته په دوبه کې ګوري نو لکه د دین اندازو ډاکټر صاحب خبرې جاری ساتو ګراوند کوم کوم سره یو کالر دی السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه تاسو ښه یی څوک د کم ځای نه جمشید د کم ځای نه جنزیب ضلع ورغدین نه ها څنګه ښه ټیک ټاک یی آواز نه راځي راته رورا بیا وایا پوه نه شوم جی آواز دې باندې نه پوهېږم دوباره وایا الو الو جی جی پاکستان بل می چو سره کس کا پاکستان الو زه تاسو نه بل څه پوښتنه لري دا غي جواب دل در کوم بل څه پوښتنه لري د پاکستان دوه می چا سره دا غي جواب تاسو لري در کوم بل څه پوښتنه لري بل پوښتنه سالارو مينو ته وبنستان سره نه میچ د پاکستان سره افغانستان سره میچ ته پدی پوښوم نور आवाज دی را د بریکي اوکے جی आवाज باندې پاکستان سره چې میچ سره منصف بھائی ڈاکٹر صاحب خبر وکړه چې پاکستان کرکټ سټرکچر خبر وکړه اوس موجوده میچ روان دی آیا داسې قسم حالات کې موږ دا ټیم څنګه وباسو الریډی د استرالیا نه موږ سیریز بیل د انګلند نه موږ بیل او ڈاکٹر صاحب وایي چې افغانستان سره چې په بیک اپ کې د هر یو پلیئر 15 کلاړیان چې دي هغه ناسي پاکستان چې د بیک اپ کلاړا کو پرس کرنن خدای مګه بابر اعظم موږ سره انفټ شنو سو په بیا داسي بس ما خو چې کوم انالیسس کړی ټیم ثبت خونه زمګه تر تو رو لګوره زمګه ټیم کې لکه سوګره لکه امام شته پکې دا فخر پکې شتا د سینیر کرډیان دی وسره فیز وسره شتا دا شویب وسره شتا بولینګ غو سره خدي دی وسره ویننګ ټریک نه خوشی وی دی دوی چې کوم ویننګ ټریک وکنه زر ته اوسم وېما زما اوسم په کې نه کدوې یو میچ دوا د سیمنس کې وګټل کنه دا به بالکل لکه مختلف ټیم ما چې نن کوم میچ کې تو څنګه چې ګو ډاکټر صاحب خبرو وکړه اباډي لینګویج ولا نو ما اصل کې اباډي لینګویج ولا خبره کول چې پاکستان لکه دوی چیروتو داسې ښکاري دوی لکه دوی چرته پته نشي چې ته ورلډ 11 سره لګیا دي چرته بیا چرته ورلډ کپ هغه دی فاینل دی کس شي دی دوی خپل گیم نه کولو لکه اوس ښه نه دا سپورت سایکالوجي دا وایي چې یاره کله یو ګراوند ته یو ښه ټیم کوشي یو کمزوري ټیم کوشي نو هغه ښه ټیم دا وایي چې یاره به زه خواسم خیم دا بل کمزور دی او هغه په وجه باندې کمزور یو ګټي نو آیا دې سره شاته چې دا کم خلک ناس دي دا خبرې ورته نه کوي چې بوی دا میچ دی هر یو موږ به ډاکټر صاحب چور ډاکټر صاحب موږ وایي چې یاره هر یو میچ دی هغه اخیری میچ دی اومدغه شي زمې مالی به لکه تو سګوره د افغانستان چې کم ټیم مته ته خبرو مې منس کې دوسر منس کې دسي او کس نسې چې دا او چلی منس کې نور خټ ټیک ټاک ټیم دی زه اوس لکه دې کې وګوره درسلورو کسانو بګ بیش کړي دي آی پی ایل کړي دي دنه نه وچه کم دي مطلب په ټول چې سمره دنیا کې سمره کم دا سیریز کې دي دوی هغه ته ځینې ایکسپوز دي او د راشد متعلق اده ټی 20 لکه نن سبا ټورنا لکه بیسټ هغه دی هغه خا دغه سه دوه ټیسټ دوی کړی دي دوی ته به زما په خیال باندې اصل کې ینګ لاټ ته ټول ک دوی دا ټیسټونه لګ نور زیات کړ کنه نو دې کې وبیده بیټسمنانو په ټولي کې چې کم بیټسمن مطلب ما میچ کته نو غیر سپینرانو خلاف خم ادیدار په پرنټ پټ باندې راځي خري لیکس لکه دا سه نه لګي دا چې غیر یورپ په سپینر باندې کمزوري دي غن کتونکو د وړې شان د مینا پس راځو او ډاکټر سویل چې د 400 د سیمې سره تعلق ته یو کرکټ د پاره ډېر هلي ځلې کړې مونږه پای ایسا نور خبری جاسو تو یاری ساتو دا وڑی شان دا مینہ پا
اګران کتون کو پروگرام کې بیار کله او څنګه چې تاسو ته پته په سکرین باندې زمونږ واتس اپ نمبر هم راځي او زمونږ ته موږ ته کالم کول شي موږ سره زمونږ د کرکټ ایکسپرت د کرکټ ماهرین څوک چې بالکل د کرکټ د علی بینا یو ریسرچر دی په کرکټ باندې بیا ډاکټر سویل صاحب چې دی دا کو تاسو افغانستان کرکټ کې دا پلیران ګورې نو سلور پنځه پلیران په موجوده ټیم کې د شاګردان دي خاص کر شہزاد د اوږدو اوږدو چکو والا شہزاد متعلق پته هم تپوس کو چې دی په سکول کې یو ډبل هانډرډ کړیو چې هغه د چا خلاف کړیو دویم زموږ کالر ټیلیفون کړیو نو هغه تپوس کړو چې د پاکستان دویم میچ کړو د پاکستان دویم میچ چې دی وارم اپ میچ په بنگلہ دیش سره دی او هغه دی په 26 تاریخ باندې دی نو امید دی چې هغه خپل جواب رسیږي ډاکټر صاحب شہزاد چې یو په نانک پور سکول کې وو موږ په اسلامي کالج کې وو هغه به موږ به میچز منځ کې کول ډېر ښه ټیم ستاسو مو موږ سره هم خالقانو شہزاد چې موږ اورېدل چې هغه 200 کړي دي په سکول کې د چا خلاف کړو دا کم ټورنامنټ وو ځکه چې زموږ ګران کتونکو ته پته ولګي چې آیا دا موږ خو وایو که نه چې یاره افغانستان پلیران چې دي نو موږ سره دلته لوبه کړې ده منصف هم کله منصف به هم کله کله خبرو کې چې نبی موږ سره دا حامد حسن وو که نه داسې راشد الک موږ سره په دغه کې وو اسلامي کالج کې وو داسې ګلبدین را سره وو از غرض څنګه زه نو د شہزاد والا کی زم کو لګاو کړه چې دا چا خلاف د 200 کړي اولنې خبر خدار چې شہزاد مون سره کال 2000 کې سکول ته راغلو او 2000 نو 2015 پورې د شپږم نه راغلو لسمه پورې دغه 15 کال سبق ویلې نو زه تاسو ته د دلچسپ خبره ده کوم چې زمون کم د سکول ټورنمنټ کې د 2000 2001 او 2002 په دې درې کال کې د 15 رنځ نه دي کړي خو خدایغه باوجود د کې مون ټیلنټ لیدو دکه مونږه دا لیدل چې د کې جراسین د کرکټ شته نو دلې مونږ دا حوصله ورکول چې را کرکټ په پرې دی نه تا کې ټیلنټ شته دا په 2004 کې د خپل ځان خو په سکول کرکټ کې او دا تاسو څخه کم یادوي نو دا د پی سی بی نېشنل چمپینشپ او کال 2005 کې او د سیالکوټ ریجن خلاف 222 رنځونه په ونډه میچ کې دا وګړي چکی او دا میچ او دا فیصل آباد کې او الته دا سکور کړو نو دا د دغه نه پس هغه بیا مشهور شو چې لکه په ونډه میچ کې 200 رن سکول او بیا چې کم زه ته مونږ تلو په پلاور کې که په سیال کوټ کې په فیصل آباد کې چرته چې به مونږ تلو نو مخ کې به میډیا او لکان او ټیمونه هغه به همت پدې بیل چې هغه شہزاد ته قتل چې بیا هغه شہزاد راغی 2.5 ورځې چې کړی نو نیم میچ خو بغویل ته بیل نو د دې وجه نه هغه بیا د سیداغه ګرومینګ کې دو نور غټ کرکټ ته لاړ او بیا افغانستان ته ماشاءالله او بیا د افغانستان د کرکټ دی زی ته راوته دو کې د شہزاد ډیر لوی لاس ډیر لوی لاس ته د کې به ټیک ته پدې کې نور لوبغاړي هم دي پدې کې منیجمنت ډېر زیات او پدې کې هغه وخت کې کرکټ شروع کول چې په کوم وخت کې په افغانستان کې کرکټ شروع کول لاس یو ګناه تسلیمې ده هغه مشران چې دی اغي پکې ډېر لاس ته خو بیا په جدید دور کې چې کله بیا موږ راځو نو افغانستان دې ځای ته راوستې دوه کې بیا د شہزاد ډېر لاس ته ډېر او ډېر کرشول میچونه په شہزاد ګټلې دي او هغه کبي سټېټس تراغلی تاسو تاریخ پته لګي افغانستان خو کرکټ بورډ نو کرکټ فیډریشن او فیډریشن بیا د فیډریشن نه پس کرکټ بورډ شو بیا کرکټ بورډ کتا سو ګری اسوسییټ کنټری وا اسوسییټ کنټری نه د دې سفر کول د ټیسټ کنټری سفر کول ډیر لوی مشکل دور او سفر یې تیر کړی ډیر سخت پکې راغلی دي خود دا چې شہزاد پکې لا یو اندونه پورې چې کبیر بھائی را ته خبره کوله چې یاره شرټونه به منو کنه چې یا به شرټ په موږ به میچ کو نه بیا به مو انځن او اکثر به د الک نه په هوټل کې پاتې ونو زما شرټ او توا چې کوچی پیلی کلو چاته په پټه ولګړه ډاکټر صاحب دانک پوری سکول چې دی چې کله موږ کرکټ کو نو ډیر لوی پلیران مخې ترالل ډاکټر سویل دانک پوری سکول نه لاړ نو دانک پوری سکول کرکټ چې دیغه لاندې شو نو دا څه وجه نو په کار نه و چې یاره دا نورم را بره شوی بیا دې نه علاوه چې دې تاسو کو پرس کا هغه سټوري زموږ ګرانو کتونکو ته وکړه چې کله دا ساوت افریقا ټیم دلته راغلی وو یا تاسو تللی وې هغې کې زموږ ډېر علاقان چې دي هغه شو شوي وو بیا دا چې دا ساوت افریقا پلیئرز دغه یو کمنټس ورکړي وو موږ تاسو نه اورېدل چې هغې وي چې یاره موږ د کوم سکول نه راوتي یو نو موږ واپس هغه سکول ته سکالرشپ ورکوو سپانسر ورکوو د هغې پلیرانو ته نن هغه ټول ساوت افریقا د ټیم ایسه دي نو که دا خبره هم لګه دا د کال 2008 خبره و چې د ساوت افریقې واینزبرګ وای سکولز کیپ ټاون دا د هغې چمپیون ټیم وو په ساوت افریقې نو بیا هغې دلته ټور د پاکستان وکړو نو بیا پاکستان کرکټ بورډ وته د مختلفو سکولونو نه
میچونه ارنج کړ پینځه هغه کې سلور ونډه وی او یو ټیسټ او ټیسټ مونږ سره اور ډاکټر صاحب خبر یاد ساتي او کال یا السلام علیکم جی وعلیکم السلام فرجی څنګه تاسو خو جی خیریت ته څوک د کم ځای نه اوسه پښتنه لري زه ته جی په خبرې کوم جی محمد نعیم خبرې کوم د تاسو نعیم څنګه خې نعیم شکر دې تر تاسو ته راغله از خپل خیر بالکل خیریت ته روجی روان شي دا لا ډیر کرم دې سبا د افغانستان او پاکستان ټیم بارکه سب پښتنه لري او سم محسوسه چې د پاکستان ټیم خروان دي او د افغانستان ټیم خروان دي پاکستان دې کومه شنه دې دې څو او یو څو ځان ته کیږي چې اسی په دې پکې نو هغه څه سره اور باندې کې له رکین باندې او د څه سره باندې ګلای کې صحیح نه مطلب ا سرپرست سرجی کال ایکټ شو ګران کوتونکو په سوال باندې پورم پوینو شي نعیم صاحب کوشش پوګی چې بیا سره خبر ډاکټر صاحب تاسو خبره کوله پلیز نو دا اغي سره زمونږه وان برز بوي سکول چې نو اغي سره زمونږ میچو په لاور کې ټیسټ درې درې ورځې میچو ټیسټ کرکټ اغي کې دا موجوده د ساوت افریقي ټیم چې کوم وکټ کیپر دی دام پکې راغلو او بیا د اغي د سکول چې کوم ال ان لیمپ د انګلند نه کرکټ کولو دا اغي د سکولو جنټي روټس د اغي د سکولو او اغي شان پولک نه دا شان کیلس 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 د اغي د سکولو نو دې مونږ ته خبره کوله چې زمونږه په سکول کې اغي مونږ ته ماته تصویرونه خول چې د کرکټ گراوند چې دی دا پورا سره د اکیډمي دا چې کیلس انټرنیشنل کرکټ شو کرکټ تلاړو کرکټر شونه هغه مونږ ته جوړ کړ خاجی بیا هغه مونږ ته دا خبره کوله چې ال ان لیم د اتیاو یتیمانانو ماشومانو فیس ورکې زمونږ سکول کې سپانسر ورکې کنه نو لکه بیا دغه جذبې ته چې مونږ کته دل چیرې ګوره هغه انټرنیشنل کرکټ تلاړ شي نو هغه له سوسایټي دا مقام ورکړی دی چې انټرنیشنل کرکټ ته ورسول نو هغه چونکه ایجوکیټډ دی نو هغه بیا دا سوچ کوي چې واپس بم زری سوسایټي له دا ورکوم واپس پا بالکل نو هغه واپس ورکي بد قسمتې نه زمونږ دا تصور دا کانسپټ نشته بل تاسو تاسو د کوچ سکول کرکټ دلته زمونږه کتا سو تاریخ وګوره کنه د ټول سپورتس تاریخ وګوره او بیا خصوصا د کرکټ ته هیستوري وګوره د پاکستان د آزادۍ نه پس چې کوم پلیئرز به ورکول دا به ایجوکیشن انسټیټیوشنز ورکول دا به تعلیمي ادارو ورکول دا به یا سکول ورکول یا به کالج ورکول او تاسو ته دم پته لګی چې دغه ادارو چې کوم کرکټران ورکړي دی به ایجوکیټډ کرکټر وځو اغي فضل محمود پیدا کړی دی اغي کاردار پیدا کړی سیم حسن راجا اغي رام اوس هغه خلک چې نو اغي بدا مینټین ساتو سوسایټي ته به واپس هم سر ورکول او هغه وخت چې کوم سپورتس مین ټیچرز وو اغي به دا ټول مهنت کو بد قسمته نه مونږ سره چلو شو مونږ سره د دې چې مونږ سره اوس فزیکل ایجوکیشن ټیچرز ډیګری والا راځي ډیګری والا راځي ګراوند سپورتس ګراوند والا نه راځي ټریک سوټ هم نه راځي ډاکټر صاحب خبرې کوو کالر پلان دی السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه تاسو ښه یی څوک د کم ځای نه سوابان عبد الرشید خبرې کوم څنګه تاسو ښه یی خیر دی الحمدلله تاسو ښه یی دا لای احسان سپورتونه لري زمونږ د ملمنونه مو خو بس دا سات د ګرام دی پروګرام دی او پاکستان کې مې څنګه نه شروع دی پاکستان ته جی ها مو خو دا دا کاندو د ټیم په پاکستان کې د مې دې سم کار ته نه پټ کې استا پر مې نه پټ کې کړې او مقابله نه کېدل د دې چې کومه ورته په روانې کې خاص کار کې مان دې وایي چې د څنګه مقابله کوي دې کې دا د نیو کې اړتیا د مو په څو کاري راځي چې مله دې مو سم ګم نشو کول تا پر احمد سلام چې کوم نه دې مو شو کول مرکمان یو کما مرکمان دا څه کې اړتیا چې کوم نه دې نه دی نو موږ دا څه وخت په پاکستان کې مت سره پاکستان افسران د دې په اړه چې اړتیا یې فاصله باندې نه نه نو ته دا کامران اکمل او د عمر اکمل خبره کې استاد کلیوال جنید خان یې بار کړی دی نو دا غي خبره هم وکړه کنه چې باغی باندې خپه نو هغه هو خپه ته به څنګه شي چې په نوټه کې وو چې
هم مخب علاقه ستون که بادران خود نوم دیده و حبیازم کنم ستا کلاریو آقا دیر خوب بکن تراغه بکن آقا در احسیار بکنی خط و بشنه کنمو بزرسی که منم دیدوان بکنم کنمو حبیاز ډیر مننه تاسو هغه باندې ورسېدو تاسو جواب هم درکو تاسو واقعي ده چې تاسو د خپل ټیم لپاره په زړه کې درد دی ډیر مننه ډیر شکر ډاکټر صاحب تاسو خپل خبره جاری ساتئ سوري چې کالر دی هغه مینه لري سکول کرکټ چې دی هغه کې سپورټس مین ټیچرز نشته او دلته فزیکل ایجوکیشن کې چا ډیپلوما یا ډیگری اخیستې ده هغه راغلی دی کاغذ وسره په لاس کې دی ځمکې ته ګراؤنډ ته کوشې نری چرته نو بیا هغه به څنګه د سپورټس خیال ساتي هغه به څنګه بیا بل موږ سره د ټول لوی ټریجډی ده چې کچر موږ سره سپورټس مین ټیچر شته استاد شته نو بیا ما سره پرنسپل سپورټس مین نه دی نو پرنسپل ورته وای چې زر لاړ شي او لمبه میچ بیل او بیا راځي یعنی مطلب داری چې ټورنمنت د دې لپاره کوي چې بیلې د دې لپاره نه کوي چې دا یو صحتمند سرگرمی ده د دې لپاره نه کوي چې دا به مستقبل زمونږ پلیران ورکوي کرکټ لبه ورکوي کرکټ بورډ لبه ورکوي هاکی فیډریشن لبه ورکوي فوټبال لبه ورکوي نه دا نشته صرف دې لپاره کوي چې تاسو پکې بیلې او بیا راځي نو چې کله تر څو بیا کدا تاسو ګورئ مینجمنټ ته مینجمنټ کې سپورټس مین نشته یعنی تاسو زه چې کله موږ پی سی بی کرکټ شروع کوو نو دلته کمشنر د پیښور سید آصف شاه تاسو ته یاد دی هغه زموږ د کرکټ د اسوسییشن سرپرستو اوس هغه به موږ له فایټ کوو هغه به موږ له جګړه کوله په هر ځای کې به رااله جګړه کوله نو چې ستا بیا په منیجمنت کې سپورټس مین نی نو بیا هم تاسو دا مسلې پیخیږي حالانکه دا غیده په خور د پاره ډیر د غدی د ټونه میچونه به چیر ارګنایز کول ونډ انټرنیشنل ټیسټ او وسیم اکرم او وقار یونس دما سره یو ورځ ناست شو او نو کرکټ د پاره هغه ما زه ایران شوم چې ما بیا خبرې نشو کولی چې هغه ماته دا منصف بای ډاکټر صاحب خبر او ډاکټر صاحب چې دی هغه بالکل د گراس روټ لیول نشو شروع شوی دی کوسو کې منی او کوسو کې نه منی خو هغه پلیئرز منی چې نن د پاکستان زلند ستوري دي د افغانستان زلند ستوري دي په ډېر سخت حالات کې یو فایټ په کو لګیا وو سکولونو سره به لګیا وو بورډ سره به لګیا وو چیرمن سره د ایچ ای سی والا سره به لګیا وو د سچویشن سره به لګیا وو یو سټرګل کړي د چې کوم خبرو کې پرنسپل وای چې یاره میچ بالکل دا حقیقت ته چې بس میچ بیلې او زر راځي دا لکانو کلاسونو دا کې بیا غا کلاس کې هغه ماشوم ته سخو لیکيږي نو بیا دا هغه ته پوس پرنسپل نه کوي چې آی ټیچر اوسره خو سره پاسپورت باندې دا غو نظر تاسو په خپل د ایڈورډز کالج نه راغلي بیا گریڈ 2 انډر 19 انډر 14 فرست تاسو وخت کې دا مسلې وي او آیا دا مسلې به اوس موجوده پلیرانو ته به موږ څنګه د دې لپاره دا فایټ کوو چې دا مسلې ورته نور را نشي مخې ته زمو په ټایم کې خو لګلی به سپورټس یو خپل یو ایمیج لکه ته تم د اسلامي کالج او دغه ولا چې کوم هغه کړو دا لکه د ایڈورډ زب خپل د ایڈورډ ول لکه خبرو کوم ځکه چای کی مونته به د سرویسز ګراوند د مونږ پرنسپل او پونټ خو هغه انګریز نو هغه به مونته درو مشته پر واخستو ای کی مونږ خپل نت مو وکولو بولینګ مو وکولو ایکسرسایز مو وکولو پکې دا رنگ مطلب چې کوم غزم غا کم د کینټ فل کم برګریا بره ته پکې واک موک پی کولو پکې خا مو ته به دام کول چې موږ کله خپل سیشن زوکړو یعنی ایکسرسایز وغیرہ ولټ مو بیا به موږ واپس لرو مو بیا په کیفیټیریا کې وره ته مطلب سندویچ او چای یا کولډ ډرینکس او دا شی زونه کړه آی کې وکړو جی نو هغه سره به دا اصل کې یو پلیر ته ریسپیکټ ورکول دی هغه بیا شی مینج کی ځان دا مهنت کوي نو مونږ به ریسپیکټ خبره بل هم د لکه ډاکټر صاحب ناسي مونږ چې اډمیشن کوو د سپورټس پیس اخلو بالکل جی او زوم دې تر ازما جی بیا مینس کی لکه زب دا وې ما چې لکه سکول نه تو سګور لکه سکول نو سهاله ته یو بنگله خسته ده پای کی ما خو درس نور کمرې دی او تر لسمه پورې پکې دی ای سره ګراوند نشته بل ټول د پیسو یو ذریعہ جوړ شوی دی چې بس بشمن دی راځي او پیسې دی راکې هغه سپورټس موډ څنګه نه کیږي او هیلدی اکټیویټیز دلته کی اوس هم دا وره چې کم لکه ډاکټر صاحب کوم خبر وکړ د خپل سکول نو هغه به سره ګراوند بو خپل ایک به پلیران بو یو شغل به لګول دی پکې سره زما په خیال چې ډاکټر صاحب مونږ یو ورځ یو ماشوم اډمیشن لسلو ډاکټر صاحب ته مې چې دا ډېر ټیلنټډ پلیئر دی هغه بیا پاکستان 19 کو فرسٹ کلاس کرکٹر جنرل صاحب یو خنوم لرو نو موږ شپارس ته نو ډاکټر صاحب چې ګوره ما سره ځای نشتا ما سره ځای نشتا دونه پلیرانو سره خو چې موږ کله لاړو ډاکټر صاحب نو سما کمره وا
ما ته وی چې دا وګور دا مې الماره د کور روړ د کور نه په جګړو روړ د خزرات وی چې دا بنوړ او دې ماشومان نه مې دا روړ دا خو ګراوند سره نه نن کو تاسو ایڈورټس کالج وګور دا غیم سپورت ډاکټر صاحب د ایڈورټس کالج هم سپورت ته بالکل شته نه دا ډیر بدقسمتی دا څنګه چې منصف په وی ایڈورټ کالج او اسلامي کالج دا دوه هغه کالجونو چې دی سپورت کې ډیر زیات کنټریبیوټ کړی دي او دوی دونه پلیئرز ور کړی دي او دا غي وجه سوا دا غي وجه دا وا چې ستا های پروفایل دا دوی دارې وي نو دوی د سپورت سیټونه کې خو یعنی مطلب دا سپورټسمن بچراتن دا غو نمبر او کمې مینا بدل ته داخلي دو اوس دې دواړو کې زما خپل خیالداري چې اسلامي کالج کې اوسم سیټونه شته بالکل خو ایڈورټس کې هغه سیټونه ختم شو اغه انفراستراکچر هم ختم شو اغه د سپورتس چې کوم فیسیلیټیز هغه هم نشته نو دی غي د لاس بیا ډیر بیا کتا سو ګورم سر ګورنمنت کالج په خبر چره دی به ډیر خ کلاډیان پیدا کول دی به پروډوس کول دی به سټونه نن سبا خو ماته پته لګي دوی سر به سټونه وو او غي به نن سبا اسلامي کالج او ورسز ګورنمنت کالج زمونږ چې اورال چې دی په 13 گیمز کیږي نو پاره کې چې دی نو 11 چې دی اسلامي کالج وینري وي او یو یکا دوکا چې دی ګورنمنت کالج راشي او یو د کبډی دی چې هغه اسلامي کالج نشي ډاکټر صاحب ګورنمنت کالج اوس پورې خپل هغه سیس برقرار ساتل اسلامي کالج هم برقرار ساتل اورال کوم ګورو نو سټیان ډیر شوی کالجونه ډیر شو لکه موږ کله کله لکشان ته خپم شو چیرې زمونږ د پلیئرز ته ولې دا مو کې کمی دي زمونږ پلیئرز چې دی هغه داغه تا ایکسپوجر د پاره غ لار نه ملاويږي کو تاسو ګوره په ټول پاکستان کې موږ پرونو پروګرام کې خبرو کړه په ټول پاکستان کې فلډ لایټ ټورنمنت رمضان شروع کیږي خیبر پختونخوا کې نشته ډاکټر صاحب کو بیا دا سرا شو موږ وګوره تاسو په خپل یو امپایر یې د کورسیزم کړی دی پاکستان پر ډومیسټک کې میولوم دی میا صاحب نه راپد رداغینا چې اودرې دل دی خو هغه نه پس انټرنیشنل زموږ خیبر پښتونخوا کې امپایر زم نشته ډاکټر صاحب دوی ته په کم نظر ګوره دا سره چې انټرنیشنل زموږ دا سیستم مخ کې چې هغه امپایر چې فرست کلاس امپایر یعنی فرست کلاس کرکټ کې هغه میچونه لوبوي او په هغه خار کې میچ راشي نو د اغه فرست کلاس امپایر سټیټس به انټرنیشنل ته وړي خاجه دا زمونږ روټینو بدقسمته نه چې کله آی سی سی خپل پینل شروع کړ آی سی سی کې دوه پینل دي یو دی آی سی سی الیټ پینل یو دی آی سی سی پینل نو اوس هغه دا کار نه کوي اوس هغه وایي چې تاسو هر کرکټ بورډ ته وایي چې تاسو مونږ له نمونه راولېږي الیټ ته پارم راولېږي آی سی سی پینل لا نو لمبي آی سی سی پینل ته لاړ شي ال تاغي ول کال دو کرکټ ورکی کړه هغه خپل یو کرایټیریا ل 96% سکور به جوړه نو ک 96% سکور جوړ کی هغه بیا هغه نه وړي الیټ پینل ته نو اوس یو هو مونږ سره دوه نقصان شو دوه شو چې یو زمما په ملک انټرنیشنل کرکټ شته نه نو هغه هغه معنا خبره لاړه هغه دی وال خرو او دویم چې دینو آی سی سی رول داسې رويستې ده چې یا د ملک نه یو کس یا به دوه کسان نو د دې وروجه نه پاغه کې الان کې په پیښور کې ټیلنٹ شته دا نه چې په پیښور کې ټیلنٹ شته ډاکټر صاحب خبره به کوی وړې شان د ویل زو ډاکټر سویل صاحب چې کوم خبرو کړ زمګه د امپایرینګ شوبه چې دا ډېر کرکټ کې ډېر مضبوطه شوبه ده بیا په پیښور کې د سیم امپایر ست چې هغه د پاکستان د علیمدار د مقابله کو نه دینو کم اس کم هغه سره وګه په وګه باندې د اودریدو جوګوي د وړې شان د مینه پس راځو ډاکټر صاحب سره د خبري جاری ساتو اګر کو دغه پروگرام کې بیا راکلی او څنګه تاسو پاکستان افغانستان وارم اپ میچ دی او وارم اپ میچ کې د پاکستان د افغانستان چې دینو د غي بیټینګ لاین او چې دی ضرور او چې وی دی او 184 رنزونه دی او 35 اور کې او امید دی چې پاکستان په یو ایکسپیرینس ټیم دی امید دغه دی چې هم په دې ځای کې اوس دی ګیرول شروع کیو افغانستان پلیئر باندې بل پرشر راځي او پرشر برداشت کولې شي پرشر نشي برداشت کولې بل دا چې کله پاکستان ټیم د انګلند خلاف میچونه ویل نو هغه چې کله میچز بیلې نو بیا غو وینینګ ټریک تراتله لک شانتي مشکلې خو دم پاکستان
ځکه چې دا د پاکستان ټیم دی او د پاکستان ټیم چې دی نو هغه اوم د پروسس نه راتیر شوی دی مونږ بې ځای تنقید نه کوو نه بې ځای ټیم دغه کوو خو مونږ کوشش کوو چې سپورټ یې وکړو چې کوم ځکه غلطیا نه دي په هغه باندې خبرې وکړو زمونږ سره زمونږ د کرکټ ایکسپرت منصف افریدی ناسته ډاکټر سوهیل څوک چې یو ریسرچر دی په کرکټ باندې ډېر لوی کار یې کړی دی تقریبا کو تاسو پاکستان ټیم کې صاحبزاده فرحان ګوره نو دا د دی د پلیئر دی دا د دی سټوډنټ دی افغانستان شہزاد ګوره وکټ کیپر بیټسمین دا بالکل دی د کور نه روان کړی دی او د 2019 د 2005 چی پورې دی سره په سکول کې وو او نن سبا ډاکټر صاحب چې دی عبدالولی خان یونیورسٹی کې چې دی نو ایسوسیټ پروفیسر دی په ایجوکیشن کې پی ایچ ڈی کړی دا هغه له راځو ډاکټر صاحب دا دونه پلیران پاکستان لا افغانستان لا ډومیسټک پاکستان افغانستان انټرنیشنل پاکستان انټرنیشنل نو دا شاګردان ته واپس بیا ګوري کنه بس ډاکټر سره هیر کړی دا سده جی چې پټول پاکستان کې چې کم کم ځای کې دا سه شاګردان دي او دا غي استادان دي نو موږ چې خبرو کې یو بل سره ملو شو کنه نو موږ دا یو بل نه دا تپوس کو چې یار و پوښتته ہے کې نه او آپ ساته ہے کې نه نو شکر الحمدللہ زما شاگردان چې دین اغي شروع کوم ډیر امینه ما سره کړی دا اوسم کوي فرحانوس لیگ لته هالند ته نو چتنو په اخیری موقع باندې راغی او ټلیفون کوي دواره ته کوي نو لکه در دې مینه دا چې تاسو هم کوي او زما خپل خیالداري چې د دې د کامیابی راز هم دا دی چې دې د خپل موسنانو یا خپل استادانو او دا وته مونږ هر ځای کې وایو چې تاسو ګوره کرکټ داسې یو ګیم دی کنه چې دې کې یو کس تاسو سره سپورټ دی کړي په دې کې یو بلحال وی ټیمی ټیمی پاغي کې د اسوسییشن ملګری ډیر زیات سپورټ کوي ستا ځکه چې ستاره پر خو جنگ غو کوي کنه چې دې اولو بوا دې ملو بوا دې کې ستا سلیکټران دي دې کې زمونږ چې کوم انټرنیشنل کرکټرز دي زمونږ د پیښور اغه تعالی فایټ کوي نو بیا ډیر خلک دا سړي ستا په ټیم کې ستا په کلب کې چې کوم ستا ملګری دي اغه ستا سپورټ کوي کله چې پتا باندې بد وخت راشي ستا خاندان ستا سپورټ کوي نو ډیر خلک دي چې اغه د کرکټر جوړي او ډاکټر صاحب ټایم ډیر کم د خو شارټ راته وې چې نن مشرق سپورټ سپیشل پروګرام کې ناسې سم احساسه ډیر ډیر زبردست زه خدا د خو زما ارمانو چې یو د پښتو چینل وي په پیښور کې وي د پښتنو وي د پښتنو او پښتنو لپاره خبره او هغه د پښتني خورې د بچو د لپاره خبره کوي ډیره مهرباني منصف بھائی ډیره مهرباني تاسو دوه یو جانمن ګران کتون کو دا زمونږ د خیبر پښتونخوا د پیښور هغه خلک دي څوک چې لګیا دي لکه د مرغې د جالې په شان ته یو یو تین کروڑی یو یو دغه وروړي او دا غې نه جال جوړوي بیا په هغه جال کې پردی بچی لوی یو غې ته وایي چې والوزه نن د پاکستان پلیران دي د افغانستان پلیران دي امید دي تاسو پروګرام خوښ شوی او مونږه پاکستان ټیم ته هم دعا کوو د افغانستان ټیم هم سپورټ کوو ځکه چې په سختو حالاتو کې دي زه راغلی دي مال راکې اجازه چې هر چرته روغ جوړ خاد آباد او بریالي اوسه